السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما نوم عثمان خلیل دے اور زما تعلق پیخور سر دے. مونگ دل تک راغلی و عدل بھائی لا سیف ریبیٹ فارم تھا. دی سر زمونگ دو ورځو سیشن شو دا ٹریننگ. نو عدل بھائی ہو سنگ چتا ستا پتا دا خرگوش ریبیٹ فارم کے دا ٹول لغٹ نوم دے. ډیر نائس انسان دے, ډیر کولو زڑ والا دی. زمونگ ډیر خ مہمان نوازی مو کا او چی سمرا هم ایشوز دی د دې فیلډ سره هغه مونږ ته کلیر کړ. ان شاء الله مونږ بیا بیا راځو. تاسو کې چې څوک دا شوق لري دا یو ډیر خسته بزنس دی, خامخا راشي او عدل وینا ټریننګ والی.